كم زي كده واحد دقة زي بتشير دي شبيه دايكو تيجي جدائي بلا كوخ إن شاء الله تسوق نشت دي أخم دس كم دس جزائي بلاك صحيح ندي معلومية كنش تاس الشي دي نتا وطاق دا خا دا بچ انتقال ولا بيد اسنه بيد تناقض انت به ول شكل خال د اسنه دی خو کی دل تا ول اسنه استا و تړل شو ول دی زای کی بیا تیر ک دل تا ما لا و تړل لا باندې متاخره بيد تا نس ول شکل خا دا ول تا ول شکل لا اسنه بیا بل دغه زای سخه بیا بیره بسته بیا بره واست ما په پای الحمدلله الحمدلله دغه د وحشت زالي هم وړانه شولې دا مړنګ شولې اسلام غالب کو